د مرقه سي د زن قدم کې دا پښتو وکړي پښتنه ساره نوانه دې د بازار کوڅه کې اجیر عزت مندو میلمنو او ملګرو قربانو سلامونه او عزتونه تاسو دونه ښکلي ښکلي خلک راغلي یئ درناوی مو راکړو عزت مو راکړو خوشحالي مو راکړه خو سوال دا پیدا کیږي چې موږ د حاجي خان امید دي کتاب پسې ولېرل وجه دا ده چې زما ستا کم غم و د زموږ د ټول طرف نه د ټولې پښتننامې د طرف نه د غم و جاړو خو حاجي خان کې چې کم کمال دی نو هغه دا دی لکه څنګه چې ځان ده او رسۍ د نوم ده د پیغوره کړې ده امید چې حاجي خان غم جړلی دی خبرې کړي دي زورګي ته یې ګوته نیولله او رنګکاري ته یې ګوته نیولله د انسان او د وینې دښمن ته یې ګوته نیولې ده غاسیس ته یې ګوته نیولې ده خو ناامیده نه دی د غټ شاعر د غټ پلاسپر او د غټ سړي کمال دی چې دی که اورونه بلېږي خدای نه ناامیده کېږي او سینه به روغه ساتو یریږو به نه دی چا نه به نه یېږی که ستا خبره رښتیا ده ستا مطلب رښتیا دی ستا فکر رښتینی دی نو الله باندې یقین ساتئ د مرګ خپل وخت کې موږ نه یېږو موږ چې څوک پورې ژوندي یو که نه موږ سره د مذهب په نوم زیاتېږي او پلاډ او دوکه کېږي که د سیاست په نوم باندې کېږي که د سرکار د پوره کېږي که د حکومت د پوره کېږي که د خان خانګوري د پوره کېږي که زما د پورې موږ به ګوته چوته وکړو پیغنده نه کړو زه موږ ټول دې دنیا ته راغلي یو هر سړي د ځان سره خپله برخه په دې کائنات کې راوړې ده په دې کې زه د چا د مور د ډوډۍ سر نه یم راغلی زه را خپلې برخې سره راغلی یم نو که ته په ظلم باندې چپ پاتې شې په بېخوندۍ باندې چپ پاتې شې نو ته به پخپله په بېخوندو خلکو کې راشي نو نر مړ شه نر چې مړ شي نو د وطن پیغلې د په قبر باندې د ګلانو بېډۍ دي او چې بېخونده مړ شي نو ګونګیان د قبر په خازو باندې غول کړي اوس دا ستا خبره ده چې ته په کوم ځای راکېږې نو حاجي خان امید دغه ټول غمونه دغه ستړې دغه اړتیاوې د خلکو دغه زور دغه جبر دغه چالاکي دغه مداریتوب هغه چې ستا سره په هر نوم باندې شوی دی دا یاد ساتئ چې د وخت سره زورګیر نه کامیابېږي تاسو ولیدو دلته هره کوڅه د وینو ډکه وه په هر چم کې زګوېری و خو ما ته نن وښایه هغه طالب بیا څه شو هغه زورګیر څه شو په تاریخ کې د حسن ابن سبا نه راواړه د هغه ایران د هغه زړو دورونو نه تر ننه پورې ما ته وایي یو سړي زورګیر دی او دهشتګرد دی او رنګکاري په ګوته سړی وښایي چې دا کامیاب شوی څوک کامیاب شوی دی دا کائنات کې دا چې پیدا کړی دی هغه سړی ادمي هغه یو وخت ورکوي یو مهلت ورکوي بیا هغه رسۍ را ټکوهي موږ به زړه بېرغ نه واستوو موږ پښتانه راولېده زما ایمان دا دی که څوک هم د حکومت نه واړه د فقیره پورې که ما مني زما خاوره مني زما تاریخ مني زما مشران مني زما ژبه مني زما په وسایلو مني زما اختیار مني زما نصاب مني نو که د چاشتې او که نشتې پرزي دی او که جاري دی زه یې منم خو که زما نه مني که زما نه مني تاسو پرې ګواه شئ لا اله الا الله محمد رسول الله که یو کجا منم ما دې وطن خاورې ته قرباني ورکړې ده زما د وطن د هر غر نه د هر څوکې نه تپوس کړی شي د هر غر نه به ګواهي وکړي چې دا د قربانۍ خلک دی ما ته به د بل چا قرباني په دې وطن کې دی خو زه به دا حق نه لرم چې زه تپوس وکړم لس لکه لښکر لرم په لکونو باندې پولیس لرم ایډمنستریشن لرم حکومت لرم سی آی جی لرم سی آی ای لرم زه څنګه ډار شوم په څه کې ډار شوم ولې د کشمیر سره نه راځيږي د پنجاب نه راځيږي د سند نه راځيږي زه ولې راځم چله ما ته به د بوجې نه شاته هغه سړی خې دا ډرامه چا جوړه کړې وه د بوجې شاته څوک په مزه وخت نیشي اوس خو بېرنګه خط راکړ نو ما ته به د بوجې نه شاته سړی خې زما وینه د خره وینه نه وه چې دا د خره په اروا باندې لاړه دا
دا ډرامه چا لیکلې وه؟ د دې اداکارانو څوک وو؟ سټیجو ته چا جوړ کړی او د دې پروډیوسر څوک وو؟ زه پښتنی مور نه اوله یم، زه د قبر نه بیا بدلله، نه دهشتګر او نه د هغوی سهولتکار چې دا دوکه کېږي ده چې خیر شي چا په واغوښته. زه د قبر نه بدللم، د قبر نه من پسې کېراړو څه چې نه موږ چې چېر کړم په کلمه کې هم مړه کړو، په مسلمانۍ کې هم مړه کړو، څه بل څه قبول کړو چې دی څه تاسو وخه دلته دا خبره حاجي صاحب ښه خبره وکړه دې وړی که ستا نه ژبه لاړه نو ستا نه کلتور لاړه، کلتور لاړه نو ستا نه خاوره لاړه، خاوره چې لاړه ته یو بې نصبه خر پاتې شو ته څه چې وایي که دلته اوسې نه جواز به د خپل ژوند ورکوې، که دلته اوسې نه جواز به د خپل ژوند ورکوې، په پښتونخوا کې د پښتو نه تېښته څنګه کوې؟ ما که یو سړی مني په ما خپلې ژبې راتبي، هر کوجه چې راتبي پښتو پښت پښتو ته به سلام وکړې، پښتو به سرکاري کې دا به دفتري کې دا به د روزګار ژبه کې نو بلې ژبې باندې به خبرې کوم. زه په دې وطن کې د شجرې سړی، زه په دې وطن کې د نسب سړی یم، زما تاریخ معلوم دی، زما وطن معلوم دی، زما نسب معلوم دی، زما شجره معلوم ده، ته څنګه په ما پرېږدي ما شاته کې ولې؟ نو خبره لنډه وخت نیسي که نه پر لیدلې به څه تا نو به څه اورېدلې وو موږ به څه ویلې وو. خو وایي ټیک وه چې هر کوڅه د وینو ډکه شوه، هر مور وژړل، هر خور وژړل، خو من نه ځان خلکو زه خو په دواړه لاسو باندې سلام کول اول سواتیانو ته د سوات پښتنو ته، بیا د دې ځای نه واله د هلمنده پورې د کابل د ولسو زنډو پورې ټولو پښتنو ته سلام کوم چې موږ ځل شو ځل شو خو بدل نه شو، موږ تاریخ ته سلامي نه شو. دا غټه خبره هر څه راسره وکړو، خو موږ ځل شوي یو خو بدل شوي نه یو. نو وایي وایي ما خامران د غاړې تاو کړو، ما خامران د غاړې تاو کړو، څه چرمخکۍ شې چې چلسی دردونه ما په چرمخکو یارې، زه په غرونو راسوېدو نه یارم، یارېږم نه ته ما په چرمخکو یارې، خو هر چې راشه دې ملنګانو ته پوس وکړه. ولې وایي وایي که سمه دې د بنده د دله پرېکړه، که سمه د بنده د دله پرېکړه بادشاهي دې مبارک شه که ګدایې، اورنګزیب که د ډیلي په تخت نازېږي، اورنګزیب که د ډیلي په تخت نازېږي، هر ګدا ته خپله خونه لویږي. ډېرې دا وطن دی، دا سختې به تېره خو د پاره د خدای دوه خبرې په تلو کې درته کوم واورې. یو په ژوند کې دروغ مه وایه، که مرې او که چوې او که پانسي کېږي، خو دروغ مه وایه، د رښتینې مرسته خدای کړې. دویمه دا د رب دپاره، د رب دپاره څوک مه بېزته کوئ، خوړه باندې تکلیف تېر کړه، سخته تېره کړه. دا انسانان ګوره، که په دې کې یهودي دی که عیسایي دی که هندو دی که زیم او که تی، خدای پاک فرمایي وایي دا زما کډه ده، نو ته د خدای کډه شرمې، د خدای کډه بېزته کې. خل چې د خل خل چې د خل نه په سیالۍ کمې نو غوږ یې د پرې کولې دی. نو موږ ټول د یو لاس ګوتې یو دا څه پکې کم کوجه یا دا څه پکې نوم کوجه یم، خو یوه روري ده د یو بابا پښتون اولادو الله مو ګل لره خو یو کامیاب لره خدای دا خاوره ګل چې تاسو غونڅې دا خدای به وایي وخت نیسي، زه خو چې دا واړه شاعران واورم نو د اسمان ته خوله وړم چې خدای ستا شکر دی چې د کاکا هر لور زمرا د تړلو ده، څومره ښکلی ښکلی خلک پکې، څومره ښکلی خلک پکې. نو په هر حال وایي دا درته نه وایم چې نه هم شیا ناکشه پر ځان، دا درته نه وایم چې نه هم شیا ناکشه پر ځان، خوشم که ځای خوشه چې دوار دې تېرولی نه شي. ډېره مننه.